یو څو ورځې مخکې دلته کې یو جعلي افتتاح شوې وه او زه افسوس کوم، زه حیران دا یم او زه د بیبیول یونین کونسل د غیرتمن ولس ته د دې خلکو اصل مخونه په ډاګه کول غواړم. صرف د دې دپاره حاضر شوی یم. نور د MNA د ایس ډي او صاحب څومره اماونټ دی د دې 22 लाख روپو د 22 लाख روپو د همیندار په مد کې افتتاح چې ده، زه په خپله دا نه ګڼم چې یاره دا مناسب ده، خو به هر حال زه لږ وضاحت کول غواړم. د نن نه یو هفته مخکې د دې افتتاح شوي وه. ای وروره ته د څه شي افتتاح کوې؟ ته دې قوم له ولې دوکه ورکې؟ بار اسوسییشن نن الیکشن دی او پاکستان پیپلز پارټي او جماعت اسلامي پاکستان تحریک انصاف ته اتحاد کړی دی. دا د دې خبرې ثبوت دی چې پاکستان تحریک انصاف د دې ضلعې مضبوط قوت دی. انشاءالله تعالی پر روان بلدیاتي الیکشن کې او پر روان جنرال الیکشن کې به انشاءالله تعالی د دې ټولو خاتمه کیږي. په درېیم ځل MP دی، په درېیم ځل د هغه سره چې نور کم خلک ولاړو، هغه کس 2 ځله ډسټرکټ ناظم پاتې شوی دی، یو ځل د قومي اسمبلۍ ممبر پاتې شوی دی او په حکومت کې پاتې شوی دی. د دې نه علاوه کم دلته کې چې د دې ځای مقامي یو کټپوتلي، زه ورته کټپوتلي دا وایم چې د هغه سره هېڅ اختیار نه مخکې و نه وس دی، هغه د چا په اشارو چلیږي، هغه کس ډسټرکټ نایب ناظم اعلی پاتې شوی دی او بل چې ورسره خواته ولاړ و هغه تحصیل ناظم پاتې شوی دی. او زه افسوس کوم د میډیا په وساطت سره دا قوم ته لږ وښایئ، دا لږ وښایئ چې یاره دا د دې قوم په دې سترګو کې شګې اچوي چې تا 2 ځله منسټر د قومي اسمبلۍ د ډسټرکټ نظامتونه تاسو په دې ځای وکړه او بیا هم 25 کاله پس دلته کې صرف د ریپیر بورډ تاسو لګوئ. لہذا زه قوم ته دا تسلي ورکوم دیر بالا به انشاءالله د ترقۍ په لار روانه وو. په هر کونسل کې انشاءالله زمونږ کارونه شروع کیږي، د بجلۍ په مد کې، د روډونو په مد کې، د واټر سپلایانو په مد کې څه ټنډرې لګېدلې دي، څه را روانې دي او انشاءالله تعالی په دې بجټ کې به د دیر بالا دپاره انشاءالله یو میګا پراجکټ منګه منظوري ورکوو انشاءالله او قوم ته به دا ښایو چې پاکستان تحریک انصاف د قوم خیرخوا دی.